داغینو بد سوال دی چې آیا لور لا اغه نوم سړی خو دی چې کنه کم چې د موري او زما خزه چې مړشوا داغی یو په دغه ټیم کې لور پیدا شیوا او غیل ز غواړم چې دغه مور په نوم ولا نوم کېدم نه دا کار جایز دی کنه. الجواب بالله توفیق غدا اصل په نومونو خودو کې اباحت ده. کم نوم موږ دی جایز دي هغه نوم باندې دي چې شریعت منع کړی غیر الله بندگی به کې راځي شرکی نومې دغه شان مانې خرابوي د ډمانو نومونه هغوی خاص نومونه د انګریزانو خاص نومونه د دې نه ځان ساتل پکار. نور هر قسمه نوم یې خودو ده جایز دي. نو په دې کې څه حرج نشتی چې یو سړی لور له هغه نوم کېدي چې هغه د چای هغه د ښځې نوم ومي د مور نوم وي. او په دې کې علي بن ابي طالب رضی الله عنه مثال ښکلی مثال د علي بن ابي طالب رضی الله عنه دوه لونه دي چې هغه دواړو نومونو فاطمه دی لکه یو لور نه دوه یوې ته به ویل کېدو فاطمه الکبرا بل الصغرا لویه او وړه چې فرق پکې راځي نو د کبرا او صغرا به ورسره وي. اولته دغه د ښځې نوم فاطمه دی رضی الله عنها. د دې کې څه حرج نشتی دا جایز دی چې یو سړی خپلې ښځې خپلې دا جایز دی چې یو سړی خپلې لور له د هغوی د مور د خپلې ښځې نوم ولکېږي. دغه شان بچي له د پلار نوم یې ښوده په دې کې هم څه حرج هغه نشتی. والله اعلم.